حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ دے حضرت عمر سے بشر بچے دا جلیل القدر صحابی دا ابن عمر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ یوزوان سوال ورنو چھے دے اللہ پا نامو بان سراکا نو ابن عمر رضی اللہ عنہ ورطا فرمائی وی مرگرے دے تا مکان او کور دشتا وی اوجی زمان کور شتا بیا ورطا وی بی بی دشتا کور والا دشتا وی اوجی شتا بیا ورطا وی چی سوار لی دشتا یو خر یا آس یا اما زمانہ کی دن سوار لیا وی اوجی سوار لی دشتا خدمت دے پارا نوکر دشتا چھ کورانا خدمت در سرو کی وی آو جی نوکر دشتا نو عمر فاروق ابن عمر رضی اللہ عنہ ورطا فرمائی کور دشتا خز دشتا سوارلی دشتا خدمت دے پارا نوکر شتا انتا ملکن تخو بادشاہ کر انتا ملکن تو بادشاہ نو تو سوال لے نو عربو کی دا مشہور ہوئے چھ سو کور لری او خز لری سوارلی لری نوکر لری یا دے نوکر پزیبانی بچی لری بچی تی سڑی سر خدمتگار بھی نو بس دا سڑی بادشاہ دا انو دیو جنہ قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ بن اسرائیل تا بطور احسان یادی وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا اللہ تعالیٰ ورطوئی ما تاسو بادشاہان جوڑ کری ہے نو بعض مفسرین ہوئی چی اللہ تعالیٰ ورطوئی ما تاسو بادشاہان جوڑ کری معنی دا چی پت بنی اسرائیلو کے بادشاہان در زیاد تیر شویو بنی اسرائیلو کے بادشاہان در زیاد تیر شویو سد پاسا سلور ذرا بادشاہان دا پا بنی اسرائیلو کے تیر شویو سکندر ذوالقرنین دا سمر لوئی بادشاہو پر طول دنیا ہی بادشاہی کرے والا حضرت سلیمان علیہ السلام طول دنیا بانے بادشاہی کرے دا بنی اسرائیلو کی ترشی یائی معنی دادا وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا تَاسُ مِ بادشاہان گرزولیئی معنی دا کور میں در کرے خزا میں در کرے سوارلی میں در کرے او دے خدمت دے پارا میں نوکران در کری بادشاہان ہی نو بنی اسرائیلو کی یو سڑے دا سے نو چی دا سلور ضروریات زندگی دی اغیی پورا نو بنیادی و آساسی ضروریات زندگی دی اغیی پورا سوارلی ایوا مکان و پوری ہو خز ایوا نوکرانی ہو مزدر ٹھول بادشاہان نو سا الحمدللہ من ٹھول بادشاہان یو پدی معنی باندے زمانگا کورشتا زمانگ دشوت مرگرشتا زمانگا سوارلی اگاڑا اشتا دیچا موٹر داو دیچا سکوٹر داو اگر چه دا شای بڑ دیرو مرگر سر دی آجی سیب سر خود ودری بی یو شکشتا خاصن یو آلی نو بس با شہار شکر پکاری چی الحمدللہ جواندیو صحت مندیو کورشتا سرپنا او کور کی بیبیشتا خدای بچی را کردی واس مطابق خدای پاک دیر عمر کرو تا سوار لیور کردی بس بادشاہ ہے یو طالب زمانگا شیخ صاحب رحمه اللہ دیوی جیوی دی جمعی پشپا بارے من گوڑا والی بادشاہی جوڑو دی جمعی پشپا مولایان خدا جمعیش میں نبغیر مصروفی پتر سنو بارے جمعیش میں بیانا گوندی وی وڑا والی بادشاہی جوڑو وی سنگ وڑا بادشاہی جوڑا وی روغ ہفتہ پا مدرسہ کی تیر سبقو نبان کو دیمان گڑ شی نو بیا وی چکور تزو نو یو کلو غخ زان سنو آخو آقا وی پا کوکر باندے کوکر کی واچو نو پا شوروا اور باندے پا دیگی مانے کی آقا وقت کی دی جرمن نا یو قسم تا لاتینو نا راتلن پمپ بے ورکاو دی ابتدا دی حجرت پمپ بے ورکیسو او دا جانی میں ورطا ولو خوڑی رسوی نرانائی کرو وی خم مزیدار بس آل تا کوکر بانی دا کی لوگ خر شروع کی
دلته وای د کیس ته خو پم پر کو سپین رڼا شي بس وای خو مزیدار ته کې ورته ولګ دا وای بادشاہ دا وړه باندې بادشاہ سپین رڼا ای دا و خر واچ او شروع او فرو وای چې الحمدلله بس دا وای بادشاہ نو دا فکر چې خدای هر چاته ورکی نو بس ډیره خو سکون سره زندگی به ته مو سمو په بیماران یو کنه مو وای چې نا اجي سب سره درې موډل دي ما سره یو نشته نو په ځل کې هغه اوس کوشش کوم چې ځان ته موډل دي مونږ ځان نه بر ګور لاندې نو او چې وای الحمدلله دا څه دي چې راکړي خدای پاک زده دي لایق هم نه دا ډیر سدي ماشاءالله الحمدلله لا حول ولا قوه الا بالله با زړه به داسې سکون وي چې بیا وړل خو وخت دی